الله نور السماوات، الله نور د اسمانونو دا، والارض او دمزکه، مثل نوره مثال د نور یې داسې ده، کمشکات لک تخچا، فیها پدی تخچی کی مصباح چراغ وی، المصباح فی الزجاجه دا چراغ په شیشی کی وی، زجاجه کانها کوكب دری، دا زجاجه د سیوی لکستوری دری انزلیدن کی، یوقد چی بلیگی من شجرت مبارکت زیتونت لا شرقیت ولا غربیہ، یکاد قریب دا زیتها تیلے یدیو رناو کی، ولو لم تمسسه نار، یعنی دا خپل تیل د زیتونم رنا کوي کورم نوی. نور علی نور یهدی الله لنوره من یشاء ویضرب الله الامثال للناس، اللہ بیانی مثالنا خلقتا، والله بكل شيء علیم، اللہ پارشی باندې علم لري. دلته طالبانو منطقیان علما ډېر اوږد بحث کوي. څه کوو؟ طالبانو امام ابو حنیفه رحمه الله یو ورځ ناستو، شاګردانو سره یو کوچی راغی. امام ابو حنیفه ته ویلې ابیواوین ام بیواوین، ابیواوین ام بیواوین، هغه اللهم انا وایم چې یو واو د پکې یو، که هغه چې دوه واو پکې دي. نو امام ابو حنیفه ورته ویلې بیواوین بیواوین، نو سړي ورته ویلې بارک الله فیکا کما بارکا فی لاولاکه. نو سړی لاړو وته. نو شاګردانو امام ابو حنیفه ته ویلي دي سړي خو ډېره داسې چرسي زبه غږوله، دا یې څه ویلې؟ وی ده ویلې ابیواوین ام بیواوین، هغه تشهد په منځ کې وایم چې دوه واو دي پکې، او هغه که یو د عبدالله ابن مسعود کې دوه دي او د عبدالله ابن عباس کې یو ده. نو ما ورته ویلې چې نه بیواوین، ځکه د موږ تشهد د عبدالله ابن مسعود ده کنه په روایت. وی ما ته ویلې بارک الله فیک کما بارک فی لاولاکه، الله دې تا کې داسې برکت واچي چې لاولاکه الله چولی، شجرت مبارکت زیتونت لا شرقیت ولا غربیه. كذا في نهاية المراد في شرح الهداية لابن العماد لعبد الغني النابلسي. في بيوت أذن الله، فأغكورنك اعلان حكم كري الله، ان ترفع چه پورت دکڑل سی د دې کورونو تعظیم دی وکړل سی، ويذكر فيها اسمه او ذکر دی سی پدې کې نوم د الله، يسبح له تسبیح وای الله لرا، فيها تسبیح وای دغل منځ کوونکی الله لرا پدې جمعاتونو کې، بالغدو والآصال سحر بیگا. طالبانو دغه د جمعاتونو په اړه باندې مسئلې دي. د جمعاتونو یو څو مسئلې د سره واوري. جمعات کې نقشونه ویستل جایز دي. طالبانو علماوی که چیرته د جمعات پیسې وقف وي د جمعات متولی سره، د جمعات په نقش باندې به د جمعات پیسې نه مصرفوي، که مصرف کړی دی الله ته دی مسئول ده. نقشونه جمعات کې اچول ګلان مولان دام جایز ده، خو شرط پکې دا ده طالبانو چې تکلف به په نقشونو کې نه کوي. کم نقشونه چې په تکلف باندې جمعات کې کیږي هغه مکروه دي، لکه دا تکلف تکلیف غواړي کنه دا جمعات کې طالبانو د ټولو حنفي علماو رایه دا ده چې دا مکروه دي. دا یوه مسئله شوله. او بله مسئله طالبانو دا ده چې جمعات کې ځاله وي د مرغیو، دا د مرغیو ځاله بهتره دا ده د جمعات نه یې وباسه او ړنګه یې که. دغه مسئله هم د موږ حنفي علماو علامه قاضي خان او دا څه ورته وایي تاترخاني او شامي او علاو سنن دې ټولو کې شته، دا به مور نړوي. او بل دا د طالبانو د تعلیم مسله مې درته کړې وله که نه، مکتب به په جمعات کې نه ویل کېږي. دغه هم طالبانو د موږ حنفي علما مکروه بلي، صحیح نه ده. جمعات کې خبرې کول څنګه دي؟
دی من حنفی علما وی جمعات کې خبرې کول مکروه دي، تحریمی مکروه ورته وایي، او حدیثونه فقها دلیل راوړي. ابن الهمام طالبانو یو لوی زمری تیر سوی احنافو کې محدث ته ډېر، خو کاش کې طالبانو دلته 2 حدیثونه موضوعي نه وای راوړي. ابن الهمام لیکلی دي 2 حدیثونه راوړي جمعات کې خبرې کول وي د سړي حسنات داسې خوري لکه لرګي چې ور خوري. اما طالبانو دا حدیث دروغ ده. کش کې ابن الهمام دا حدیث د مدعا د پاره نه وای راوړی، روح المانی درون بمبار په باندې کړی دا، دا حدیث مردود د طالبانو. نو طالبانو جمعات کې خبرې کول څنګه دي؟ شامی داسې لیکلي وی جمعات ته که د دې نیت باندې راغلی چې راځئ جمعات کې مجلس وکړو بیا مکروه دي، او که راغلی جمعات ته عبادت دپاره پس له عبادت دي چې وکړه پس له هغه نه کېناستې مجلس دې کوئ بیا ناروا نه دي. دا ښه خبر ده طالبانو، دا د امام مختار خبره هم ده. صحابه ټول جمعات کې خبرې کولې. جمعات ته که په دې نیت راغلی چې راځئ جمعات کې مجلس وکړو دغه مکروه تحریمي ده، او که راغلی جمعات ته د عبادت دپاره بی عبادت یو کو پس لغه نه کېناستې جمعات کې، دلته خو د تا اصلي مقصود خبرو ته راتګ نه و، عبادت ته پس لغه نه چې کمی خبرې وکړې دا پروا نه کوي. کذا فی رد المحتار لابن العابدین الشامی وعلاء السنن لظفر احمد العثمانی و السعایا لعبد الحی لکنوی. نو دغه خبره طالبانو ښه خبره ده. او حدیثونه چې دلته ابن الهمام په فتح القدیر کې 2 راوړي او بیا علماء هم ترنه نقل کوي طالبانو چې د سړي اعمال خوري او د سړي حسنات داسې خوري لکه لرګي چې ور خوري، دا دواړه حدیث دروغ دي. تاسې به وایي ابن الهمام ولې څه نه دي ویلي؟ ما مخکې درته ویلي خیر ده په ننګ به نه درېږئ. کله یو لوی عالم وي په یو مسئله کې سهوي، ابن الهمام ډېر لوی محدث ته طالبان هم ما دلته الله دې په ده رحم وکړي موضوعي احادیثو باندې سکوت کړی ده. او په جمعات کې څا ویستلم طالبانو نه به باسي، ځکه وی د جمعات هیبت او حیثیت سره خرابېږي. واړه ماشومان خلک راځي جمعات کې به ونیم نکدي. قاسم ابن قطلبغا الحنفی لیکلي جمعات کې به ونی نکدي، یو که ضرورت بیا به یکدي چې مثلا جمعات زا درلودله ونی د کې خو دې چې د جمعات زا وچکی بیا صحیح ده کنه جمعات کې به ونیم نکدي. شامیم دغه فتوا نقل کړي، عبد قاسم ابن قطلبغا دغه کتابم د ما سره سته. والله علم طالبانو سړی حیران سي، ټول فقها وی جمعات کې به ونی نکدي، ځکه دا د کنیسې او د کافرانو د عبادت خانې سره تشبیه راځي. زموږ عبادت خانې کې بداني الله علم. اوس ټول خلک دغه کار کوي. بله مسئله دا ده طالبانو صنعت کې سبم جمعات کې نه کوي. حضرت عثمان صاحب خیاط ولید جمعات کې خیاطي کوله وی شړ. او بل طالبانو د جمعات قبله طرف ته بیت الخلا جوړول علماوی که حائل و مانع و بیا پروا نه کوي. یعنی معنا بیت الخلا دیوال درلوده بیا پروا نه کوي، یا دروازه او پرده درلودله به مشکل نه لري. کذا فی تاترخانیه و فتح القدیر لابن الهمام و فی کثیر من کتب الاحناف. په شامی کې دا طالبانو دا مسله سره تحیت المسجد طالبانو دام د جمعات الله نوم به پکې ذکر کوي. جمعات ته چې ننوتلې سنت دادا 2 رکعات نفل به کوي. هر سړی چې جمعات ته ننوت 2 رکعات نفل به کوي. خو طالبانو علما لیکي چې جمعات ته ننوتلې 2 رکعات نفل به کوي. دا 2 رکعات نفل کول په جمعات کې دا سنت دي. خو که ته داسې وخت کې ننوتلې چې هلته زتی فرض جمع درېدله، نو بیا علما وایي یا جمع درېدله او یا ته چې لاړلې هلته تا د سنت وختو، نو دا سنت دی وکه دام قیم مقام درېږي، فرض دی وکه دام قیم مقام د تحیت المسجد درېږي. پوه سړی په خبر؟ یعنی تحیت المسجد د پاره هغه سنت چې تا کول جمعه ته ننوتلې تا د ماسپښین سنت کول دغه هم قیم مقام درېږي. او یا دې مثلا هغه وکړل څه ورته وایي مازدیګر جمعه ته راننوتلې 4 رکعته نفل دې کول دام بس قیم مقام درېږي. یعنی یا جمعه ته ماسپښین ځتې جمع درېدله وخت نو تحیت المسجد دې ونه که بس دام قیم مقام درېږي. دا فرض دې هم قیم مقام درېږي، سنت دې هم قیم مقام درېږي. خو که څوک په ورځ کې 2 وارې جمعه ته تکرار تلو راتلی، یو وارې تحیت المسجد کې ځتې چې هر وخت کې کوي، په اول وارې کوي، دویم وارې کوي، دریم خو ورځ کې یو وارې وکړه چې سړی جمعه ته ډېر وځي نه وځي، یو وارې تحیت المسجد وکړه بس صحیح ده. دا هم د من حنفی علماو په کتابونو کې او بعضې خلک وایي چې کېناستې تحیت المسجد درنه ساقط سو، دا صحیح نه ده، ساقطېږي نه.
که کینیم دیتا نه ساقط کیږي نه. صرف یو مسئله علما بل لیکي که د چا تحیت المسجد مثلا ونک نو هغه دې داسې وایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دغه الفاظ دی وایي تحیت المسجد تر ساقط کیږي. دا شامی لیکلی ده د قوت القلوب دی قوت القلوب د امام مکی نه نقل کړی ده. خو زه ګمان نه کوم طالبانو چې دا د حدیثو له لحاظه ثبوت لري چې دا د قایم مقام ده شامی لیک کړي. خو ګوري طالبانو کله شامی د یو شی ذکر کوي تحیت المسجد په حدیث ثابته ده دوی سبحان الله والحمدلله والله اکبر د قوت القلوب طالبان یو کتاب د چډیر ضعیف شیان نقل کوي. نو مکی ورته علامه مکی دغه کتاب د ما سره ستا نو هغه نه نقل کړی ده. نو قایم مقام هغه شی دریږي چې بیرته په حدیث ثابت دي. چې په حدیث ثابت دی طالبان هغه څنګه قایم مقام دریږي. شامی ذکر کړی دی الله دې په شامی رحم وکي. کله کله شامی خو ګوري طالبانو شامیم کله کله سهو کیږي. نو تاسو به دسه نوای چې شامی ولې دغه حدیث یا مثلا ما مخکې درته شامی لیکلی چې یو حدیث کې راځي چې څوک دغه غوته د مصافحه په وخت کې زور کی محبت پیدا کیږي. حدیث راوړی ما حدیث اصل نه لري طالبانو چې اصل نه تاسو بنوي چې شامی ولې سهو سوي. انسان د طالبانو ما مخکې درته ویلي مرتن بعد اخرى چې علم ته به احترام لري د ارچا. رجال لا تلهیهم تجاره سړی دی داسې سړی چې نه مشغول کوي تجارت ولا بيع عن ذکر الله واقام الصلاه وايتاء الزکات يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والابصار. داریږي دغه ورځ تتقلب فيه القلوب چې ګرځيږي به اوړي را اوړي به پکې زړونه او سترګې مدتربي. طالبان سړی چې ډار سوی ګور سترګې کار سم نه کړي چې پکې خوري زړه هم دربيږي. ليجزيهم الله سي جزا ورکی الله دوی ته احسن ما عملوا کاغه د خجزا د هغه چې دوی کړی دي ويزيدهم من فضله او چې الله زیات کی دوی له خپل فضلنا. والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا اغا کسان چې کافر دي كفروا اعمالهم دي دوی عملون بدسي كسراب لك سراب بقيعة فدشتكي. که تاسو فکر وکړئ کله یو دشت کې سړی لري د غرمې وخت کې ګوري سړی ته اوبه غونې ځلیږي دې ته سراب وي. بقيعة فدشتكي يحسبه الظمآن گمان کوي تګی سړی چې وبدي حتى اذا جاءه چې کله ورسي لم يجده شيئا پیدا نکی هیڅ شی. وجد الله عنده پیدا بکی الله د دې سره فوفاه پورا باور کی حساب. والله سریع الحساب الله تیز حساب کوونکی دا. او کظلمات یا لک اغتیار کئی غندے فی بحر اللجی یغشاہو چیو بحر وی لجین پٹکڑل لجین عمیق وی پٹکڑی وی موجن من فوقه موجن من فوقه فاصل موجن نوریزوی ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده چکل راو باسی لاس لم یکد قریب ند چخ پل لاس وینی. ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور چچالر نی ور کړه الله نور دلر نور نستا. الم ترى تنوینه ان الله سدا يسبح له تسبح واي الله لرا من في السماوات اغا چې اسمانونو مزکه کړي والطير مرغان صافات چې وزرونه اخلاص نیولي وي. كل قد علم صلاته هر یو دغه په تحقیق معلوم ده الله ته المنزو تسبیح دغه. والله علیم بما يفعلون الله عالم ده بما پغشي چې دوی کوي. څنګه طالبانو الله ته دی المنز معلوم یعنی دوی منزونم کوي دا ټول حیوانات تسبیحات موي. نو دا طالبانو تسبیح او منز دا فرع د علم ده. الله پاک دوی ته علم ورکړی ده. یو څه مثالونه طالبانو علماوی علما یو څه نغه کوي کتابونو کې یو څه تحقیق لیکي الته علما لیکي وایي اوس
امام الرازی لیکي خطیب شربینیم دا مسئله لیکلې ده. حبارا یو مرغه د طالبانو، یعنی د حیوانات علم لري، پوهه لري. یو عالم وی ما یو حبارا مرغه ولید. حبارا یو مرغه د زرک نه غټ ده، کبک د دې نه غټ مرغه ده. وی دا مې ولید مار سره جنگو، یو وړې به مار سره جنگو که ډیر، بیا به چې مار وچی چې زهر به پې راوشیندل، بیا یوه ونه و دې ونې نه به دی را چارپیر تاوسو را تاوسو، بیا به یې ورمنډه کړه مار ته. نو وی زه راغللم دا بوټی مې راوشکاو، چې راومیشکاو وی د حبارا مرغه چې منډه راواخته چې بوټي ته راورسېد بوټی نسته ده. وی څو وارې تاوسو را تاوسو وغورځېده مړ سو. وی ما چې معلومات وکړه چې د مار سره د ضد د زهرو دغه بوټی وي، ورته معلومه وله. ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدا، دا ورته معلومه و ډاکټرمو چې زهر چا در باندې راوشیندل دی بوټي نه تاوسه دا بوی کا هغه زهر تاثیر نه کوي. طالبانو یو حیوان د ورته تمساح وی، غټ مایه ده. مونږ منطقو کتابونو کې وی کنه هر حیوان کتنې زامه خوري دا پاسنۍ خوري. نو تمساح مایه چې کله دا غوښې ډېرې وخوري نو د غاښونو کې غوښې ونیخلي. غاښې اصل کې وی ټول یو ده، خو بیا هم پکې ونیخلي. خوله داسې خلاصه کې الله پاک یو مرغه پیدا کړی، هغه مرغه راسي د غاښونو نه هغه غوښې باسي، دی خوله خلاصه کې مرغه نورې غوښې نه خوري، بس دلته راسي دا شکوي ترنه. نو د دې مرغه په دې لکۍ کې هم داسې تېره غوندې شی ده، پاس په سر کې هم تېره شی ده، چې کله غاښونه درد یې په قرار سي د تمساح، د تمساح غواړي چې خوله داسې پرې راولي، نو هغه وخوږېږي، ځکه پاس هم د دې مرغه تېره ده، کتم خوله نسي پې باندې بندولی. نو طالبانو اریو ته الله قد علم صلاته و تسبیحه. او بل طالبانو علما دغم لیکي کتابونو کې چې قنفذ مونږ ورته طالبانو شکون وایو، سزګی ورته وایو، شکونم دواړه یوه نوعه د طالبانو ښه، صرف انواعو کې فرق ده. لکه چرګه د فرانسې یو رقم ته چرګې دي، د سپینې بل رقم ته دي. اصل کې قنفذ طالبانو سزګی مونږ ته څوک ورته ششګی وایي، ششګی او شکون داسې یو شی د طالبانو سړی ولي، تیره تیره شیان لري سړی ولي، تاسې نه چې هر څه ورته وایي هغه تاسې خپل کار دا څومره ډېر شول. نو ویستل کوي دغه طالبانو یو، او بل شکون چې دې ته شکون وایي. سزګی وړکی غوندې د ګرد ازغي لري، خار پوشتک ورته فارسي کې وي. د دې غوښه خوړل حرام دي طالبانو ښه. ما په دې باندې ډېر پراخ تحقیق کړی، خلکو به رانه پوښتنې کولې، نو سم مفصل تحقیق مې کړی. دا طالبانو مطلقاً مردار ده، څوک لري لري نه لري. شیهم هم دې ته وایي طالبانو ښه، یو نوم عربي کې شیهم ده. دا طالبانو مردار ده، د ابوداود حدیث ته دغه ناروا ده، جواز نه لري اسلام کې. بعضې خلک وایي لاره یواز دی، دا ټول دروغ دي. طالبانو مردار دی اسلام کې، حنفي فقها وایي دا مردار ده. و یو قنفذ قسطنطنیه کې ترکی کې یو ښار د قسطنطنیه دریاب ته نږدې، دا یو سړي درلوده، نو غارې جوړ کړي و، دې طرف ته هم سوری جوړ کړي و، د قنفذ دې طرف ته هم دې طرف ته هم دې طرف ته هم. کله به چې له دې خوا نه باد راتله بیا به یې دا سوری بند کړي، یو 2 ساعته مخکې به یې بنداو، یو څومره وخت مخکې، که دې نه خوا نه به راتله دا سوری، که دې خوا نه ده، نو دا سړي دا زده کړه ترېنه. دا قنفذ به دا سوری بند که سړی به پوه شو چې نن دې خوا نه توپان راځي. خلکو ته به ویلي چې خبر دی خلکو نن د دې خوا توپان، خلکو به دا بزرګ ده. بله ورځ ته معلومه سره بزرګ نه و، قنفذ کور کې ساتلی و. نو طالبانو ګورې دې حیواناتو ته هم علم سته. طنطاوي یو بحث کړی ده، وایي یو کور باندې تیارې بمونه غورځول، موږکان ول، څومره موږک چې ول دا ټول مخکې له مخکې له کوره ووتل، پس ته په هغه کور باندې بمونه وغورځېدل. طنطاوي ډېر تحقیق په دې مسله کړی ده، یعنی چې کله کله د انسانانو زړونو ته یو خبر او الهام د الله طرف نه راځي، مخکې له مخکې نه چا کار سوی نه. الله اعلم. ولله ملک السماوات، الله لرا بادشاهی د اسمانونو دا او دمځکې، والارض والى الله المصير. الم ترتنه خبر ان الله یزجی، الله سدا یزجی صحابا روانوی وریز، ثم يؤلفه به، ثم يؤلفه بیوجی کی
دغه وریځې په خپل مابین کې ثم یجعله رکاما بیا ګرځوي د وریځې ټوټې ټوټې فتر الودق تویني باران یخرج راوزی من خلالی لما بین وینزل من السماء الله نازلوی لاسماننا من جبال چې غرونه دی پیها پدې غرونو کې په اسمان کې من بردن فیها من بردن پدې کې گلیدا فیصیب به من یشاء رسوی چاته چې خوکسی ويصرفه عن من یشاء اړې دغه چانه چورته خوکسی یکادو قریب دا سنا برقه زلیدل د برخنا یذهب بالابصار چې د سړي سترګې یوسي کله چې برخنا او دغه هغه تیسي د سړي سترګې ویسي يقلب الله الليل اړوي الله شپه ورځ ان في ذلك لآيات پدې کې آیتونه دي لأولي الابصار والله خلق كل دابة الله پیدا کړي هر دابه مما عند ابونا فمنهم من يمشي على بطنه بعضی روانی په خېټه لکه مار ګوره دسم خیزي په دې دیوال باندې مار خیزي ومنهم من يمشي على رجلين بعضی اغدی چې په دوه پښو روان وي لکه انسان مرغان ومنهم من يمشي على 4 بعضی روان وي په 4 پښو چارپایان 40 پښیم لري بعضی کنه عربي کې ورته 44 وایي منګ ورته طالبانو هغه وایو څو ورته وایي سرسو بنده ورته وایو خپل پښتو کې او بعضی خلک ورته چل پاس عربي کې وایي که څو ورته وایي او یو بل شوبلم په پښتو کې ورته وایي ډېرې پښې چې لري ومن يمشي على 4 يخلق الله ما يشاء ان الله على كل شيء قدير الله په هر شي باندې قدرت لري او قادر ده بعضی طالبانو بیا شپږ لري او بعضی څو لري زه خو درته معلومه ده طالبانو خلکو کې مشهور ده وی لړم سترګې نه لري لړم سترګې لري کې نه لري شپږ سترګې لري طالبان بلوغ المعارف په نوادرو د عقاربو کې د سیوطي کتاب د مخطوطه نسخه د طالبانو د لړم په اړه سیوطي جوړه کړي ما سره ستا طالبانو دا بلوغ المعارف یو په احکامو د شواربو کې دغه د بریتون عابیل کتاب ده یو دغه بلوغ المعارف په احکامو که په احادیثو د عقاربو کې ده د لړم الته سیوطي لیکلي طالبانو وی لړم چې د عقرب دا شپږ سترګې لري لقد انزلنا آیات مبینات من نازل کړي آیتونه واضحونکي والله يهدي یا خپل واضح دي والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم ويقولون وايدي آمنا بالله وبالرسول من ایمان راوړی په الله او په رسول واطعنا من طاعت کو ثم يتولى فريق منهم بیتری ګرځيږي یو ډله د دوینا من بعد ذلك وما اولئك بمؤمنين ندي دوی مؤمنان واذا دعوا الى الله ورسوله چې کله راوبلل سي دوی الله او رسول ته ليحكم بينهم اذا فريق منهم موردون وان يكن لهم الحق کچری دوی لره حق وی اتو الیه مذعنین دوی راضی رسول الله تا ګړن دیو تیز فرمان منون کی افی قلوبهم مرض حیزرون دوی کی مرض دا امر تابو او کشک مندی ام یخافون او کډاریږي ایحیف الله علیم چې ظلم بالله پیو کې والله رسول بل اولئک هم الظالمون انما كان قول المؤمنين
انما کانا خبر داد بلندا قول د مومنانو دادا اذا دعوا الى الله ورسوله جی کلام راو بلسی اللہ و رسول تا ليحكم بينهم أن يقولوا ديواي سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله تكچه طاعت الله ود رسول کی ويخشى الله د الله نداریږي ويتقي تقوا کوي فأولئك هم الفائزون واقسموا بالله قسمنا خری منافقان جهد ایمانهم سخت قسمنا لئن امرتهم تاتوایکت من تامرک لا یخرجنا نو من بخام خاوزو قلرت لا تقسموا قسمنا مکوي طاعت معروفه طاعت نیک خدا ان الله خبير بما تعملون قلرت آیا اطیعوا الله واطیعوا الرسول فإن تولوا کدوی مخو گرزی فإنما علیه ما حملا پد اغدا چی بار کڑے دا وعلیکم ما حملتم وإن تطیعوه کتاسی طاعتو کئی دا اللہ دا رسول تهتدو ہدایت بپیدا کئی وما علی الرسول الا البلاغ مبین وعد الله الذين وعد کړي الله د هغه کسانو سره چې ایمان راوړی منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنكم في الارض چې زبخا مخا تاسو خلیفګان ګرځوم پم زکه کې دم زکه کې کما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم زبخا مخا قدرت ورکم دوی تا غ دین دوی اغا دین چې مختار د الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا زبور تبدلهم پس د ډار نه امن یعبدوننی چې دی ما سره عبادتو کی ولا یشرکون او چې دی ما سره شریک هیڅ شی وننسی وعد الله الذين آمنوا منكم وعد کړي الله لغ طالبانو سره چې ایمان راوړی منکم د تاسنا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الارض چې زبې خامخا حاکمان کوم په افغانستان کې کما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى خامخابا حاکموم اغه دین د دوی چې خوښ کړی د دوی دی پارام وليبدلن من بعد خوفهم امنا زبخامخا بدلوم دوی دی پارا پس له خوف له ډار نه امن اوس د ډار حالت تکنه الله وی زب امن راوړم په دې شرط چې دوی د ما عبادتو کې د ما سره شریکونه نیسی ومن کفر څوک چې کفر کی بعد ذلک فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين گمان مکوي اغا کسان چې کافر دي چې معجزین فی الارض چې من بعاجز کی پم زکا ومأواهم النار جایداستو گنی دی دوی وردا ولبئس المصیر بد جای د ورتللو جهنم دا یا ایها الذین اکسانو چې ایمان مراوړی لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم اجازه دی وغواړي د تاسو نه کسان چې مالکان سوي خلاصونه والذین لم یبلغوا الحلم او هغه کسان چې نه دي رسیدلی بلوغ ته منکم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة غرمي تكاليك دي ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم دغدري وختونه دي چې تاسو عورتونه لوڅوي دا دې چلو طالبانو چې غلامان به خلکو تورننه وتل عمر رضی الله عنه یو ورځ ویډیو د ماسپیکین یا د سحر غلامي پیورننه وته څکاري ورسره وغنو د عورت ښکارا سو غویلی چې الله پاک کاش کې د دې بندي سوی بیا الله د آیتونه را نازل کړ طالبانو فقها وی سړی وی د کیږي لوڅ بنه څه بلی
او دلته د قرآن نه معلومیږي حين تضعون ثيابکم. نو بهتره داره طالبانو چې سړی لوڅ څه نه مړي. په بعضې خلکو کې عادت ده که نه لوڅ څه مړي. زمونږ والد رحمه الله ویلي پاکستان کې یو مدرسه کې درس کو، تیرا ورته وایي طالبانو، پاکستان کې یو ځای ده تیرا. نو دلته مدرس وایي بیا ویلي یو د مدرسې یو محتمم یا یو څوک وایي هغه ویلي چې ویدولو من اتیرا خلکو کې وی دا عادت لوڅ به څملاستل، دغه به ټوکرۍ کې کېښودل کالي. ای زلزله والا نو ابا منډې راوهلې، باندې راوتلې لوڅ. ای بل زوی ورته ویلي چې ابا کالي دې نسته ده. نو دغسې پېښه کله سړي باندې کېږي که نه، نو بهتره دا ده چې سړی لوڅ څه نه مري. لیس علیکم، زمونږ والد صاحب طالبانو اول ابتدا کې چې فارغ سوی نو بیا یې 3 کاله د علامه بنوري صاحب یو شاګرد محمد امین اورکزی دغه سره درس کړی، مفت درس یې ورسره کړی. ابتدا د درس بې تنخوا، انتها د درس هم. نو دې باندې به ډېر خوشحاله مو چې د ما درس بې تنخوا ده. نو د موږ هم لله الحمد، زه چې ملاصه یم تر اوسه په درس تنخوا نشته، لله الحمد. اصلي حنفیان مونږ یو طالبانو، ځکه د احناف مذهب باندې خو نشته ده که نه، خو فتوا ده په شافعیت باندې. نو بیا طالبانو هلته ورسره وخت ډېر تېر کړی. بیا پاکستان په انګو کې یو ځای شاهو په نامه باندې، هلته پاکستان تیارو بمبار پې وکړه، ټوله مدرسه د خاورو سره خاورې کړه. دومره لوی شوقي عالم تېر سوی چې د موږ والد صاحب به ویلي چې دومره کتابونه یې درلودل چې تر حد نه ډېرې مینې ورسره وه. پښتون و، د پنجابیانو ورسره ضد و. د علامه بنوري صاحب ډېر ممتاز شاګرد و. بیا هلته یو څه وخت په 58 کې مدرس هم پاتې سوی، خو اردو زبانانو به ورسره ضد کو، بیا دې خواته تېر نه راغی. پرون مې یو کتاب کته، همدغه تنبیه الولات والحکام، په دې کې لیکلي ول چا چې په دې کتاب تعلیق کړی دا هم څوک پاکستانی ده، بیا د ده نوم ذکر کړی محمد امین اورکزی. دی ښودلی چې دم په مسئله باندې کتاب جوړ کړی ده، یعنی رسول الله ته کنځا کول په دې مسئله یو کتاب جوړ کړی. شویګانو سره ډېره ورانه وه، بیا پاکستان بمبار پې وکړ، تیارو ټوله مدرسې ورته خاورو سره خاورې کړه. ډېر لوی مجاهد و. په طحاوي باندې مې یوه شرحه کړې، بیا موږ والد صاحب ته دلته هم دغه شرح هم رالیږلې وه او سلام به یې ورته رالیږه. دما خپله زړه کې دا ډېر شک و چې لیدلی مې وایي، ځکه د مطالعې ډېر شوقي و. نو ملکاش کې لیدلی یم اوم وایي. ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضهم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات. همداسې بیانوي الله تاسې دپاره آیتونه. والله علیم حکیم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم، چې کله ورسیږي اطفال منکم د تاسې نه بلوغ ته، فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. والقواعد أغزري من النساء دخزنا اللاتي لا يرجون نكاح فليس عليهن جناح، نستپدوی گناح أن يضعن ثيابهن، چدوی کیگ دی کالی غیر متبرجات، چې غیر متبرجات ظاهرون کی بد خپل زینت وی، خو ان یستعففن خیرا لهن والله سمیع علیم. یعنی که زړې ښځې بیا داسې ډېرې چادري مادري ونه کړي، پروا نه کوي چې باندې راوځي. لیس علی الاعمى حرج. نو طالبانو استیزان بم سړی غواړي، مسلمان به استیزان و اجازه غواړي. نو طالبانو کلدته ابن حارث وی ز صفوان ابن امیہ رسول الله ته ورولېږلم، 3 شیان وی دا رسول الله ته وروړه، جدایا، لبا او بل طالبانو دغابیس ترې. جدایا د غرچې بچی، لبا ورګمم چې ورته وایو ورژه، دا یې ورولېږل. وی زه ورننوتم، سلام مې وانه چو، استیزان مې ونه غوښت. رسول الله راته ویلي بېرته وځه، دروازه کې ودرېږه، ووایه السلام علیکم ادخلو، وایي دا مې ویلې، بیا یې لاره پرېښودله. نو طالبانو ګوره رسول الله ته ورګه په هدیه کې راوړل سوي. دې نه معلومیږي چې په هغه وخت کې دا ښه خوراک و چې چا ته وروړل کېده. نو یو شی چې رسول الله ته وروړل سوی ده او رسول الله رد نه ده پې کړی، دا دلیل د حل ده که نه.
ليس على الأعمى حرج نستپڑاند حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم ماماغان أو أعمام ترنا أو بيوت خالاتكم ترورغاني أو ما ملكتم مفاتيحه هغه چې تاسې مالکانی د کلیانو یعنی غلامان مو صدیقکم ملګری یعنی د ملګری کور نه کډوډۍ خوري خو چې خوښي وي ليس علیکم جناح ان تأکلوا نستګنا چې یو جای خوري جميعا او اشتاتا یا بیل فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله السلام علينا ګوره چې کوټې ته نه وتی څوک نو د سلام بچي السلام علينا خپل ځان سکن قرآن موي تحية فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون طالبانو ډوډۍ یو ځای خوړل سیده کتنا دواړه جایز د قرآن وی خو بهتره دا رسول الله سلام ته سړی راغی د ابو داود حدیث ده وی مونږ په کور کې بخیر برکت نشته رسول الله ویل تنا به ډوډۍ خوري یو ځای ډوډۍ خوري یو ځای به ډوډۍ خوري کنه چې غاټه د نبی علیہ السلام کاسوت طالبانو غرانو میده څلور کسانو به وړله عمره غاټه کاساو نو داسې غاټه کاسای کنه چې ډیر پیرا جمعي نو دې کې برکت نه د غربیانو عادت تنا تناری او لکه چرګ ناستی انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله مؤمنان و هغه کسان چې ایمان راوړی په الله او په رسول و اذا كانوا معه چې کلوي دوی له نبی علیہ السلام سره علی امر جامع لم يذهبوا نزي یعنی کله چې نبی علیہ السلام سره صحابه ناستی درس وی تدریس وی خطبه وی لم يذهبوا دوی نزي حتى يستأذنوه تر دې چې رسول الله سلام نه اجازه وغواړي طالبانو محدثین علما وی سیوطیو ابو داود په مراسیلو کې او روح المانی او ډیر کتابونه رسول الله سلام سره بچ صحابه ناستو چې وتل با چې ضرورت لپاره د سبې ګوته جګه کړه لکه اوس یو طالب چې باندې وزي کنه هم د سی وزي تاسو سنت نه طالبانو اشاره وکوي چې خیر د سیمه کوي د سې څه پیغام چې دا د سې کې د سې لک پورته کوته دا طالبانو یو ادب ده چې کله وتلی باندې ګوته جګه کا چې تا ګوته جګه کړله رسول الله به لاس ته شي کوته ځه لکه دې طالب ګوره کله مخکې مو فکر او ماته ګوته جګه کړه ما ورته لې ځه دا طالبانو سنت ته خدا سنت موږ نه مکتبیانو وړای مکتبو کې دا عادت څه ګوره استاد ته ګوته جګه کې استاد ویزه نو طالبانو د صحابه او د عادتو چې کله به نبی علیہ السلام سره علی امر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه اجازه علامه دا و ګوته به جګه کړه لاس د سې پټ مې جګوا ما سره یو ملګری یو د طالبي ملګری مو په لاره روانو سلام به واچو بیا به د کافر بچی دی موږ سلام وانه خيسته ما ورته نو دا سلام د چې تا واچو ګوره السلام علیکم په زور وای زوی مړینو او ته ګوته د سیجګه کې ما زش کوم چې دا دغه سیناستا ځان سره غږیږي چرت نیولای ګوته جګه کدا سي زبردرتیم چې ځا تنازنه طالبانو دا یو ادب د ګوره علماوی کتابونو کې اصل حدیث په مراسیلو د ابو داود در المنصور روح المانی ټولو کې سته اولئک الذین یؤمنون بالله ورسوله فاذا استأذنوك لبعض شانهم چې کله اجازه وغواړي بعض شان دي پاره فأذن لمن شئت منهم بکنه وغواړه غچاته چې تری خو کړي وي واستغفر لهم الله بکنه وغواړه دوی دي پاره د الله نه إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا مراغوا مگرزوي ربلل د رسول الله په خپل مابین کې لکه بعض چې بعض ربولي قد يعلم الله الذين
معلوم د الله تا کسان پیزنی الله کسان یتسللون منکم چې وزل تاسو نه لوازن یو بل په پنا کې ور کوي منافقین به دسه وتل رسول الله بناستو تقریر واعظ به کو یو منافق بچي وته پټ به ځان د سیغاله کوي یو بل به رسول الله ته په مخ کې ورک چې رسول الله می ونه ویني فليحذر الذين يخالفون عن امره فليحذر الذين ودي ډار چې هغه کسان چې مخالفت کوي له امر د الله نه چې وبرسیږي دوی ته فتنه او يصيبهم عذاب اليم الا ان لله ما في السماوات والارض خبردار سیگئی ان لله ما في السماوات والارض قد يعلم